ډیره مننه کامران ارمانی صاحب تاسو استاذ ملګری نومان زیدوال او مینوال استاذ د مینې ډیره زیاته مننه چې دا سه کلی موسم کې دا سه کلی زایتا د کډی بدرای دا د شاته د ابشار دی دوره کلی سینری دي تم راوستو مالم بلن را کړه مالم ټیم را کو استاذ د مینې او مینوال استاذ خصوصا د مینې او د وختن ډیره ټا مننه استاذ و مرزای استاذ فرمایش باندې او سو شیرونو تاسو ته ډاله وی سکون موبایل او اطمینان موبایل او سکون موبایل او اطمینان موبایل او مستای نډه کل جهان موبایل او سکون موبایل او اطمینان موبایل او مستای نډه کل جهان موبایل او دنیا می خپل کړه او تم پری خوې دنیا می خپل کړه او تم پری خوې او رخ شو مخپل دا خپل ځان موبایل او او رخ شو مخپل دا خپل ځان موبایل او چې ماجر شوم بل وطن ته لاړم چې ماجر شوم بل وطن ته لاړم استاد لیدو هر یو امکان موبایل او استاد لیدو هر یو امکان موبایل او زخر اټول د بلتانه په دردم زخر اټول دا تاسو ری ډالایو کامران صاحب زخر اټول د بلتانه په دردم ټوکړي ټوکړي شوم چې افغان موبایل او ټوکړي ټوکړي شوم چې افغان موبایل او ادمه کې شیر د نومان صاحب تاسو ډالای شي چې می دزړه په اسله په عقل وکړه چې می دزړه په اسله په عقل وکړه بلتون می خپل کړو او جانان موبایل او ډیر مننه وی چې می دزړه په اسله په عقل وکړه بلتون می خپل کړو او جانان می موبایل او په سمندر د عشق چې شوملاو په سمندر د عشق چې شوملاو او به منوم شلو رحمان موبایل او سمندر نوم شلو رحمان می بایلو سکون می بایلو اطمینان می بایلو ډیر مننه جی ډیر مننه